په غرونو سر دې کړم د غرونو غرسنې دې کړمه په غرونو سر دې کړم د غرونو غرسنې دې کړمه د لیوني خیاله لیونې دې کړمه او رکه جانان ستا په خیال کې به راځم او که نه رکه جانان ستا په خیال کې به راځم او که نه سر په زنګون کړمه په خیال کې رانږدې دې کړمه او دا وخت مې اوس روزمینه ستا نه بیلولی نشي دا وخت مې اوس روزمینه ستا نه بیلولی نشي په هره لار لکه د سوري ځان پسې دې کړمه ملګرو سلامونه نیکې هیلې او احترامات ستاسو ورور سردار احساس یم په پروګرام ادبي زغل کې او تاسو ته چې څنګه پته ده چې په پروګرام ادبي زغل کې مونږ په ښو شاعرانو پسې ګرځو چې څوک ښه لیکي د پښتو خدمت کي او ښه شعر ښه غزل لیکي هغوی سره مونږ مارکې ریکارډ کوو تاسو ته او د وطنوالو ته او مسافر ملګرو ته ډالۍ کوو په دې سلسله کې نن زمونږ خواته زمونږ یو خوږ ملګری د باجکټۍ د کلي اوسیدونکی دی انور سید ساګر صاحب و د هغه نه به په ادبي زغل کې ښه شعرونه اورو غزلې به ترې ریکارډ کوو تاسو ته به ډالۍ کوو نو په خپل پروګرام ادبي زغل کې زه خپل خوږ او ګران ملګري انور سید ساګر صاحب ته ډېره مینه او پخې راغلی وایم مننه جي نو غزل به سره شریک هم چې مطلع راځي چې پر هر مې په زخمي زړګي کې نور مه جوړوه پر هر مې په زخمي زړګي کې نور مه جوړوه او په غونډه زنه حال دی لیلا تور مه جوړوه پر هر مې په زخمي زړګي کې نور مه جوړوه او په غونډه زنه حال دی لیلا تور مه جوړوه او دې مار وي د لستوڼي په اعتبار کې ورکوي ټک دې مار وي د لستوڼي په اعتبار کې ورکوي ټک او تربور ته کرور وایې خو ترور مه جوړوه دې مار وي د لستوڼي په اعتبار کې ورکوي ټک او تربور ته کرور وایې خو ترور مه جوړوه دا خبره خو زما او ستا د پټه ښکاره نه ده دا خبره خو زما او ستا د پټه ښکاره نه ده نو ته ترېنه جانانه هسې شور مه جوړوه او مړه لږ خو په تمیز شه او دا خوی دې لږ بدل که مړه لږ خو په تمیز شه او دا خوی دې لږ بدل که د دې ژبې نه هر چا دپاره لور مه جوړوه مړه لږ خو په تمیز شه او دا خوی دې لږ بدل که د دې ژبې نه هر چا دپاره لور مه جوړوه دا مې د پخوا نه بس هغې ته وقف کړی دی دا مې د پخوا نه بس هغې ته وقف کړی دی او ته مې په ګوګل دننه کور مه جوړوه دا مې د پخوا نه بس هغې ته وقف کړی دی او ته مې په ګوګل دننه کور مه جوړوه مړې ما ته ښه معلوم دی او زه ترې ښه خبر یم مړې ما ته ښه معلوم دی او زه ترې ښه خبر یم باتور راته د رور نه دې په زور مه جوړوه مړې ما ته ښه معلوم دی او زه ترې ښه خبر یم باتور راته د رور نه دې په زور مه جوړوه او مورې زما نه ده خو هماله هغه مه غواړه مورې زما نه ده خو هماله هغه مه غواړه او د هغې یوې جینۍ نه خپل انګور مه جوړوه مورې زما نه ده خو هماله هغه مه غواړه او د هغې یوې جینۍ نه خپل انګور مه جوړوه او مکتبه درته ووایم جي چې په زاره یې راته وویل ساګره چې که لاړ شه په زاره یې راته وویل ساګره چې که لاړ شه نو اوس راته د دې کلي پیغور مه جوړوه ډېر ښه دی ساګر صاحب بل څو شعرونه غزلو صحیح دی جي یو بل غزل به زه شریک کړم چې یوازې په ما نه کېږي ته هم څه ناسه کوه جانانه یوازې په ما نه کېږي ته هم څه ناسه کوه جانانه او پترس د بڼو لاندې پټه پټه اشاره کوه جانانه یوازې په ما نه کېږي ته هم څه ناسه کوه جانانه او پترس د بڼو لاندې پټه پټه اشاره کوه جانانه او ځان پویه په دې که دا قاعده د پیغمبر ده ځان پویه په دې که دا قاعده د پیغمبر ده او چې څوک در سره بد کوي نو ته ورسره ښه کوه جانانه ځان پویه په دې که دا قاعده د پیغمبر ده او چې څوک در سره بد کوي نو ته ورسره ښه کوه جانانه خپل خو زما خپلو خو ستا هغه مې هم د ځان ملګري کړل خپل خو زما خپلو خو ستا هغه مې هم د ځان ملګري کړل خان د خوشحالېږه بس دی نور غمونه مه کوه جانانه او تاله مې درکړی دی او ستا په خپل اختیار کې دی تاله مې درکړی دی او ستا په خپل اختیار کې دی اوس د کلیونې په شانتې لوبې مې په زړه کوه جانانه او تا د محبت په اور کې اوس مستی دي کړم تا د محبت په اور کې اوس مستی دي کړم زه به تړپاوېږم او ته مې تماشه کوه جانانه او پرېږده د سعودي مسافرۍ درله ویښته سپین کړل پرېږده د سعودي مسافرۍ درله ویښته سپین کړل دلته خپل وطن کې مزدوري خپله راځه کوه جانانه
او څو به د زړګي حال درته وایم په خوله باندې څو به د زړګي حال درته وایم په خوله باندې او مخ ته زما ګوره او د دې نه اندازه کوه جانانه څو به د زړګي حال درته وایم په خوله باندې او مخ ته زما ګوره او د دې نه اندازه کوه جانانه راته ویلې چې ساګره بس که نور رانه بوډا شولې راته ویلې چې ساګره بس که نور رانه بوډا شولې اوس 2020 کې بندوبست مې د واده کوه جانانه بل غزل سره شریکوم چې که خواږه در سره نه وي نو تراخه راکړه په لاس که خواږه در سره نه وي نو تراخه راکړه په لاس کې او د مینې په تحفه کې راله زړه راکړه په لاس کې که خواږه در سره نه وي نو تراخه راکړه په لاس کې او د مینې په تحفه کې راله زړه راکړه په لاس کې نو ما ته خو بلکل ستا د رخسار په شان ښکارېږي ما ته خو بلکل ستا د رخسار په شان ښکارېږي او ګلونه د سپرلي راله تازه راکړه په لاس کې ما ته خو بلکل ستا د رخسار په شان ښکارېږي او ګلونه د سپرلي راله تازه راکړه په لاس کې د بل غزل یو څو شعرونه به سره شریک کړم چې یاره د سپرلو خبرې مه کوه یاره د سپرلو خبرې مه کوه او دا د خوشحالو خبرې مه کوه یاره د سپرلو خبرې مه کوه او دا د خوشحالو خبرې مه کوه زه خو ټول غمونه رجولی یم زه خو ټول غمونه رجولی یم ما ته د ښادو خبرې مه کوه او ما له خو لا هغسې ژړا راځي ما له خو لا هغسې ژړا راځي او بیا د هغې سلګو خبرې مه کوه او ویلې ورته یار مې مسافر شولو ویلې ورته یار مې مسافر شولو اوس د شنو بنګړو خبرې مه کوه ویلې ورته یار مې مسافر شولو اوس د شنو بنګړو خبرې مه کوه او ما له مزه ستا د خولې الفاظ راکوي ما له مزه ستا د خولې الفاظ راکوي اشنا په اشارو خبرې مه کوه او دا د لارې منځ د خلک ځي راځي دا د لارې منځ د خلک ځي راځي دومره په اوږدو خبرې مه کوه او ما ته صفا حال وایه چې ځم درنه ما ته صفا حال وایه چې ځم درنه او ګله د نیټو خبرې مه کوه او ما ته صفا حال وایه چې ځم درنه ګله د نیټو خبرې مه کوه مینوالو دا و زموږ سره د بچکټۍ د کلي انور سید د ساګر صاحب چې ډېر خوږ لیکي ښه شعرونه یې وویل ښه غزل یې وویلې او د بل پروګرامه پورې خپل ورور سردار احساس له او زموږ د نورو ملګرو له اجازت راکړي. الوی الله پامان.